بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: جاء رجل فقعد بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. د دې حدیث چوغد حدیث ته خلاصه مخکې واورئ، به بلفظي ترجمه کو بتوفیق الله تعالی وعونه. یو سړی راضی د نبی علیہ السلام مخې ته کینی او دا سړی وای: یا رسول الله، زما غلامان دی وغي دروغ ماته وي، په خبرو کې خیانت را سکی، په مال کې نافرمانی می کوي، نو زه د هغې په بدله کې هغې ته کنزل کوم او وهمې. نو د دې په باره کې زه د الله په نسبت باندې څنګه یم چې د هغې دروغ، خیانت او نافرمانی ده او زما وهل او کنزل دي هغې لره. نو د الله نبی ورته وویل چې کله قیامت راشي نو الله تعالی به حساب کتاب کوي. د هغې دروغ، خیانت او نافرمانی چې ستا یې کړې ده او ستا وهل او کنزل دا به الله تعالی حساب کی وبېتلی. کو د هغې دروغ، خیانت، نافرمانی ډېره وه او ستا وهل کم و، نو د هغې نه به الله تا لپاره بدله اړي. او کو چرته ستا کنزل او وهل ډیرو د هغې ګناه کمه وه، نو الله رب العالمین به ستا نه قصاص اخلي د هغې دپاره قیامت په ورځ. او کو چرته دواړه برابرو نو سر بربلاړ شي. بس دې سړي وی دا خپل ځای نه لږ اخوا شو او د خولې نه اوازونه ختل او جړلې چې دا خو ما ورته کنزل ډېر کړي دي، وال مې کړي دي، دا به څنګه چلي د قیامت په ورځ باندې، هسې نه چې زه پې جهنم ته د اور لمبو ته لاړ نه شم. د قیامت د ورځې نه یېرېده. نو د الله نبي ورته وویل: تا نه دي اورېدلي د الله رب العالمین په کلام کې چې الله تعالی فرمایلي: ونضع الموازین القسط لیوم القیامة فلا تظلم نفس شیئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبین. نو یغه سړي ویل چې یا رسول الله، د دینه بهتره لار ماته نه ده معلومه چې زه د الله د مخ دپاره آزاد کړم، او ته ګواه اوسېږه ای د الله رسوله چې دا غلامان ما ټول د الله دپاره آزاد کړل چې د قیامت د عذاب نه خلاص شم. دا ډېره غټه قرباني ورکړې ده. یو غلام کو اوس ملاوېدلی که نه، زمونږ د پاکستانو د دې وخت په پیسو باندې به په 50-60 لکه روپۍ باندې غلام ملاوېدلی. دا ټولې د الله لپاره آزاد کړل او دلته یې جمع راوړې ده. نو غلامان یې ډېرو د الله د یېرې د وجې نه او د قیامت د سوچ و فکر د وجې نه دومره لویه قرباني ورکول. نو ظلم او زیاتې مه کوه په چا باندې، خاص کر په خپلو شاګردانو، په خپلو مزدورانو، په خپلو ماتحتو، په خپل رعیت باندې. هغې به ورانیم کوي خو ګوره ته به کنزل او ردې بدې او وهل نه کوې ډېر. وعن عائشة رضی الله تعالی عنها، روایت دی د عائشې رضی الله تعالی عنها نه، قالت دی عائشې رضی الله تعالی عنها فرمایلی: جاء رجل رالی یو سړی فقعد نو کېناستو بین یدی رسول الله صلی الله علیه وسلم، مخې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. فقال وی ویل: یا رسول الله، د الله رسوله، ان لی مملوکین، بېشکه زما دپاره غلامان دي، یکذبونني، دی دروغ وایي ماته. داسې ونه وایه چې یکذبونني، تکذیب نه دی، ښه کذب دی. یکذبونني، دی دروغ وایي ماته، ویخونونني، او خیانت کوي ما سره په مال کې، ویعصونني، او نافرمانی کوي زما خبره مې نه مني،
واشتمهم او ز کنزل کوم دیتا واضربهم او وهم دی لرا فکیف انا نو څنګه مزه د الله په نسبانی منهم ندی په حق کې منهم ندی په حق کې فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نو د الله رسول فرمایل اذا كان يوم القيامه اذا كان يوم القيامه کله چې شي ورځ د قیامت نو یحسب حساب بلګول شي ما د هغه څه خانو کا چې د خیانت کړي استا سره واسو کو ستانه پرمانی کړي دا وکذبو کو دروغ ویلی تا د دغه حساب بکیږي او عقابوکا او د سزا ستا ایاهم دیلرا د ټولو حساب کیږي فإن كان عقابك نو كشرت هو سزا ستا ایاهم دیلرا بقدر ذنوبهم فاندازه د گناهونو دی باندې نو کان کفافا ویبا برابر په برابر لا لك نبی ستار فارس پیدا دا غینا ولا علیک و نبی عذاب پتا باندی وَإِن كَانَ عِقَابُكَ وَكُچَرَتَ وَوِي سَزَاسْتَا إِيَّاهُمْ دَيْلَرَا دُونَ ذُنُوبِهِمْ كَمَا د گناهونو دینا نو کان ویبا فضل لك غزیتی ستارفاره دا غزیتی سزا تا خو کما ورکړی د سزا او هغه نور چې کوم ستا حق کې چې وتا ورکړی وي دا غي خبر لګي به تعالی نیکی نه درکې کان فضل لك ویبا غزیتی ستارفاره دا غي خبر لګي به تسنی کی می ویلاویږي دا غي وَإِن كَانَ عِقَابُكَ وَكُشَرْتَ وِي سَزَاسْتَا إِيَّاهُمْ دَيْلَرَا فَوْقَ ذُنُوبِهِمْ د پاسه د ګناهونو د هغې ګناهي کم او د سزا ولته ډېره ورکړي نو اقتص قصاص واغستل کېږي لهم د هغې دپاره من کستانه الفضل د هغه زیتي سزا چې تا ولې زیتي ورکوله فتنحى نو جدا شو الرجل دغه سړی دغه زینا وجعلوا شروشو يهتبو چې اوازونه کول و يبكي او جړای کولا فقال له رسول الله نو ویل هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم اما تقرأ آیات نلول قول الله تعالی دا قول الله تعالی ونزع الموازين القسط الله فرمایي ونزع الموازين القسط او من بکیدو تلی د انصاف لیوم القیامت دفارا د ورځې د قیامت یا د لام په معنا د فی سره واخله بعضی استادان زمونږ وی لام په معنا د فی سره دی لیوم القیامت معنا فی یوم القیامت په ورځ د قیامت کې فلا تظلمون ظلم بنشی کېدل نفس په یو نفس باندې شیئا معمولی غوندي سیز د عدل او د انصاف ورځ ده وان کان او کچرت وی دغه عمل مثقال حبه په مقدار د یو دانه باندې من خردلین د شړشم اوره او شړشم نو اتینا من با راولو بها دقام دانی لرا دغه عمل لرا چې کوم د دانی په مقدار دی ټول اعمال با کونیږي او کو بدوی د حاضروما وکفا او کافیو بنا منغا حاسبین پر حساب کوونکی فقال الرجل نو ویل غسړی یا رسول الله اې د الله رسولا ما اجدو زنبیا موما لی د خپل ځان د پاره اولی هاولای او دی غلامانو د پاره شیئا یوسیس خیرا غرا مم مفارقتهم د جدائی د دینا چې دیم سبا قیامت کې راګیر نشي یا زر راګیر نشما او شهیدو کا از گوا کوم تعالی را اې د الله رسولا انهم یقینا دید غلامان كلهم احرار طول ازاد دی احرار معنی ازاد